الو الک ادنانا شابه کنه مړه تادی کو سر راځه یار گاډن تیار ده در سره غرمه شو چیزو کنه یار در روانه ما عمر خان ما دکان سره در لمه خوړی د خوار د خوار چی چار
داړو مله ګو ګورې کړه اواز را لیک کم بدل کړه مانی ډېر ګرانې مرخلي وي واو ګورې څه په ستانه په سیمه ده دا سر ډېر انسان تر دا موشن ریډر دې کس شي دې سګلې صدقه دا د یاري مری پروګرام دې بس مخ نه کلمو وای ورو کلمه مې درسته کړې دا او څلور وړاندې اخیری صورتونه بزاین چې کوم او له داسې داسې فلم دې ظالم دې څه نه دی ول بس په دې نور مې دې خبرې مکمل کلمې ملي مې وای بزاین باندې دا منی یری لگا وګړې خاله یری
تاسو په دې اختر کې دلته منګورې ته راغلی د دې څه وجه ده چې تاسو ولې راغلی یاره دا ځای چې کوم دی نو دا سوات چې کوم دی ډېر مشهور ځای دی او خپله علاقه ده د دې خلک هم چې کوم دی نو ډېر اخلاقي خلک دی او دا علاقه چې کومه ده نو دا هم ډېره ښکلې علاقه ده او دا خلک هم ډېر چې کوم دی نو ښه خلک دی نو په دې وجه باندې چې کوم دی زیاتره خلک چې کوم دی نو سوات غلطه دلته کې تاسو دا څه باندې کړل لکه څه پخوې دا خو چې کوم دی نو بس د غریبۍ څه چاول ما ولیدی او څه غوښه مخه د پوښې د خپل قربانو دا غم را وړی دلته کې بس چکر راغلی او دا باندې کړل اختران دی جشن ازادي هم ده نو لکه د دې تېر شوي اختر نه دې اختر خوشحالي سیوا ده ولې بد به خوشحالي رالی نو ډېر زیات خوشحاله یو یو چې کوم دی زمونږ د ازادۍ ورځ ده په هغې هم ډېر زیات خوشحاله یو او بل د دې خلکو تعداد هم سیوا دي څه د ازادۍ په جشن ازادۍ د هغه لپاره خلک راغلي دي سیل لپاره څوک د اختر په سیل کې دي ملګرو دا پلان وکړو چې سوات ته به لاړ شو دا سوات هوا مزیدار یخ ده او بل دا خبره چې اوس موږ ښکته تللي وو نو هغه شانتې مزه باندې وه ځکه چې د هغه ځای موسم چې کوم دی هغه ډېر زیات ګرم دی نه دا دې ځای ته موږ ځکه چې کوم دی راتګ وو یره جی د دې ځای زمونږ د ځای په موسم کې دا فرق دی چې زمونږ ځای کې په دې ټایم کې په هر ځای کې ناستې که ته پکې ته هم ناستې نو دومره دوپ وي چې په تا باندې به خولې سټارټ وي او دلته کې بغیر د پکې نه دومره ښکلې هوا لګي دومره ښکلې هوا چلیږي چې ستا باندې پکې ته ضرورت راځي بالکل به پکې ستا زړه خوشحاله موسم هم یخ دی د سیند په غاړه باندې ته ناستې دا یخې هواګانې لګي اوبه ډېرې زیاتې یخې دي یو منټ لپاره پکې څوک پنې شي ښودلی لامبل خو یا ډېر سان ناست غټه خبره ده دې د وجه مونږ دلته راځو دا ځای انجوای کوو یخ ځای دی انجوای کوو